رحمانه، شهاب، حیدر خان، ابراهیم مولانا صاحب، رحمین ماما ولا پلک وهه کړه یار هغه شي دا یو څنګه غلې کی طارق خان لا متصف سلمان عبد الله يونس خان خاتم حامد خان بغزاده محمد خان ياسر حامد ثناء الله اسد وفيز اسيمو رضا شاه شيخ محمد عمران زبير عبد العلي ممتاز خان سجاد علي ياسر خان ممتاز جواد خان باچا خان عدنان عجيم